زه یو مختصر غوندې خاکس تاسو مخکې عرض کوم. د دې میاشتې متعلق او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ذات اقدس متعلق، او بیا دا یو خبره به منځ کې راشي چې اصلي دین څه شی دی او مونږه دین نه جوړ کړي څه شی. عزیزانو، دغه میاشت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ولادت میاشت هم ده، او دغه میاشت د هغې د وفات میاشت. روایات مختلف دي چې په دغه ورځو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدایش په کوم تاریخ شوی او په دغه ورځو کې بیا وفات په کوم تاریخ شوی. مختلف روایات تھی د حضرات علماء کرام، خراجح او صحیح روایت چالچ علماء ترجیح ورکڑے دا اغا دا دے چپنہم ربیع الاول باندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د پیر پشپا د سبا پٹیم کی دنیا تا تشریف روڑے، او بیا په دولسم ربیع الاول باندې د 63 سال په عمر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا نه تشریف وړي. نهم ربیع الاول دا د ولادت، او 12 ربیع الاول دا د پیدایش. عزیزانو، بنا به هر تقدیر بس د تاریخ نه دی، باس د دې دی چې دی دنیا ته راغی نو څه یې وکړه، او دنیا نه چې لاړ نو څه یې پرېښوه. آخر د انسان دنیا ته د راتلو هم یو غرض، او بیا دنیا نه د تلو هم یو غرض. عزیزانو، دنیا ته چې راغی نو څه یې راوړ، او چې لاړ نو څه یې پرېښوه. دنیا ته چراغ شپږ سوه کاله، ملک او دنیا ټوله د کفر په تاریکی کې پرته وه. د عیسی علیه الصلوۃ والسلام او د ده په منځ کې شپږ سوه کاله فاصله وه. عیسی علیه السلام دنه شپږ سوه کاله مخکې تېر. په دې شپږ سوه کاله کې هغه حال جوړو چې پناه ته خدای د یو یو سړي به پنزوس پنزوس خدایان، ار سڑی دا کور نا بتخانہ جوڑا کرے ہو، چرتا بید سرخوگی خدای ہو، چرتا بید تبی لرے کولو خدای ہو، چرتا بید زوی ور کولو خدای ہو، چرتا بید لور ور کولو خدای ہو، چرتا بید دانی جوڑو لو خدای ہو، چرتا بید سو مختلف شکل کی بتان بے پکور کی پراتو ہو، اریو بت باندی بید مختلف مرض ناملی کرے ہو، چه داده فلانی مرس خدای ده، داده فلانی مرس خدای ده. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ده مکی پخار کی چه اللہ پاک پیدا که، نو ده پیدایش پا وقت کی آو گد داستان ده چه ده چه وقت کی ده مور ده نفس نه دنیا تر آغه، نو ده مکی نه ده قیصر و ده کسرا ده محل منارے خلق لی دلے ہوئے دا سرانا شوا دے چھ دا مور پا خیٹاو او ببا دا دیر لرے نراؤڑے مور بے منگے چھ پا سرو نو یو گز بے منگے پا سرو چت روان دے چھ دا مور پا خیٹاو دا عربو ملکونا دیر زیاد گرم دی بے حدہ دے دا دا مور با چھ پا کم الار روانا وانو دا کٹم رو ریز با پی باندے سورے روان. عزیزانو، مور خوب ولید او ورته په خوب کې وویلی شو چې ستا په خیټه کې د دواړو جانو سردار جناب محمد رسول الله پروت دی. دا چې څه وخت کې پیدا شي نو نامه به په محمد کې دی. دا قسمه بشارتونه مور ته به وقتاً فوقتاً کې. عزیزانو، بیا د سرپرستۍ عالم داو
د خدای د نظام ته وګورئ، د هغه د بې نیازي ته وګورئ. دا لا د مور په خېټه و چې والد محترم وفات شو، بیا چې پیدا شو چې د شپږو کالو شه نو مور یې وفات شوه. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپږو کالو په عمر کې یتیم هم شه او یسیر هم شه. عزیزان، بیا دی د تره په تربیت کې و، تره به د ده کفالت کول. د بچپن زندگی څه عجیب و غریب وه، د بچپن زندگی څه عجیب و غریب په الکانو کې د ډېر صدق او د ډېر لوی دیانت نه دی په امین مشهور. امام بخاری رحمت الله علیه یو واقع لیکي، وای ابو سفیان تلی و قیصر روم ته، د روم بادشاه ته ورغی. نو قیصر روم ته تپوس وکړه چې ستاسو په ملک کې چې کوم پیغمبر پیدا شوی دی دا څنګه سړی؟ ابو سفیان مسلمان هم نه و دغه وخت. ورته وایي صاحب څه تپوس دی؟ د ده داسې پاک ژوند چې ده ته د هلکوالي نه به خلکو د ډېر ایمانداری او د پاکوالي نه امین وي، او ده کې دا خصلت او دا خصلت او دا خصلت. بیا ورته وایي ما منلی نه دی چې پیغمبر دی، خو سړی ډېر لوی سړی. قیصر روم ورته وایي چې ملګري څنګه خلک دي د ده ډله؟ ورته وایي صاحب ډله ټول د خدای غریبان او د خدای سپېره، چرته چې د خدای ملنګ او غریبي اده سره ناست. که یو سرمایه دار هم د ده په مجلس کې راشي نو عرصه قربان کی او د شړی لنګ وهي او ځان نه ملنګ وي. دا ډله قیصر روم د روم بادشاه کافر و. ورته وایي او ابو سفیانه، د ده د پیغمبرۍ لوی دلیل دا دی چې ملګري غریبان، د ده په پیغمبرۍ نور دلایل مه وایه، لوی دلیل دا دی چې ملګري غریبان، د پیغمبر ملګري سرمایه دار نه، دا ملګري غریبان دا د ده د پیغمبرۍ لوی دلیل دی. عزیزانو، په دې یو نقطه به سره خبرې وکړو. نن زموږ زمانه وګوره، هغه خلق چې د پیغمبر نائبین او جانشین ځان ته وایي او په لویو لویو ګدو ناست دي، خلق ورته سجدې لګوي. هغه له یو غریب هم راغی او یو سرمایه دار هم راغی. نو د هغه د ایمان جایزه واخله هغه وخت کې چې دی غریب ته په کوم نظر ګوري او سرمایه دار ته په کوم نظر. غریب نن د هر چا په نظر کې سپک او ورک، د ملا په نظر کې غریب د یو کوډای قیمت نه لري، د یو کوډای د ګدي نشینو په نظر کې غریب د یو کوډای قیمت نه لري، او د برسر اقتدار طبقه په نظر کې غریب د یو کوډای قیمت نه لري. کدا غریب په دې خلکو ګران وې نو نن خو غریب پیاز پورې روټای به همیشه اوږو خېټو خړه غریبانو به خړه. نن په پاکستان کې که ته وایې چې زه به پیاز سره روټای وخورم نو پیاز هم درته نه ملایږي. دیکھو وګورئ، په دې پوهیږئ چې پیاز ستا د ملک پیداوار دی. د پاکستان په تاریخ کې چرته پیاز شاټ شوي نه وو، اوس کوم پالاړ سیلاب یا وړه زمکو باندې آفت راغی، کم پالاړ. تاسو خو ساده خلک یې پوهېږئ نه، دا چل دا چې ډالډا یې ګران کړه 3 روپۍ کیلو، خلکو کې غر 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 ناګانه پیاز ورک کړ چې د خلکو توجه پیازو ته شي چې دا ډالډا تې هېره شي. د دوی څه خیال دی چې په دې ملک کې ټول ګوګوان اوسېږي اډ څوک پوهېږي نه، چاته پته نه لګي. دومره نادان خلا دا ملک نه دی چې دا ټول بې وقوف دي او اډو په خبره نه پوهېږي یا د دوی په چال نه پوهېږي. دا خو هغه چلو هغه یو خان او نوکر و، نو نوکر ډېر تنګ و د خان، چې ډېر تنګ و نه دی نوکر خیال وکړو چې نوکري خو پرېدم دی خان سره، خو چې لږ خپل عمل خو ورسره وکړو. خان په
کمرہ کے دنا نہ ناستے دے غریب یو غٹ کو تک پیدا او ورننہ و تو دروازے بند کر او پدی خانے راکے چراکے کوئی درز ہے ہمیشہ دا وحل تا کول غریبان خکولے دادا پشکال چند خان لازم نشیا چولے نو چ خیوال چ خلاص واغ منڈا کتانے ترا پوٹے ہو چ زخپل نوکر وال پولیس راگ نوکر یونی وہ کیس پر رجسٹر شو عدالت تے پیش کر عدالت تا نوکر تے ہوئی چھتا والے دا خان والے آگا ویل کہ اجازت انو عدالت عالیہ کے ذات سے عرض کو ویلو کا ویل دا دنیا پا تاریخ کیوں خواہی چھ نوکر پاسی دلے یو خانے والی دا چر تشوید ویلی نا نو ویل زدن را بیادا بہم چھ ما دا دا نمک پر لے دے و ما دے وحلو ظالم دے ویم والم زاورا پوٹن پماو عدالت دماغو کی قدرت راوستا جدا خورشتیاو خان تاوی چه زرو غوارا تا دی نوکر نما فکنی مرداروں اگوار تل جزوی والی ویلو غوارا ما فکنی اس دی جہنم تلیگم نو خان ورمیز دیشا نوکر تاوی چه بابو جی معافی تو میں مانگتا ہوں لیکن وہ اندر کی بات یا تم جانتے ہو یا میں جانتا معافی در نوالم خواہ کوٹا کے خبر ہوتا ہوں ماتا پتا دا ظالم ہو دیم والم سے او معافیم در نزخوا دیکھو آؤ گو رہے دا وہ اندر کی بات ہے یہ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے تنن سنگ چگے وہے چھ ملک پترا قیر روان دے او ملک چھ دے خود کفیل دے ملک خود کفیل چا نہ دے واغست پیاز کم ملک نہ دے رو گفت بیا دے واغست چنگا او نن دے اعلانو کو چھا تو روپے کلو بے درمان دے خرسو اغسطی دی پا یو روپے دو روپے کلو او خرسے بے پا ما پا تو روپے کلو تا آغا نہیں چھا امریکا و برطانیہ بلینون و جرابے مفت دخپل گلجے پا زکاة کے ور کی او دل تیتا پا ما پا 500 روپے والے خرسے دا خواہوی خیرات را لے گلے نا خیرات پا ما دل تا خرسی دا مسلمان خیرات کو اور آباندے بند نا دا کافر دا ملک خیرات دل تا پا ما پا سلویت طور پیتر روپے نازیدانو عرض داو چھ دنیا را اندر ندا دنیا ٹولا پوئی حق پا ملک کے صرف دا سرمایہ دار نہ رائے آغستل دا انصاف نہ دے سرمایہ دار نہ رائے آغستل دا انصاف نہ دے سرمایہ دار نہ چھ تپوسو شی چھ سال دے پا ملکے حقیب ہوئی جی سب اچھا خیر خیریہ خلق مارو پٹ ستا با یقین راشی نا کہ تواقی دا ملک سر برائے نو تبا عمر فاروق وندی دا شپے گرزے نیمش پدا یو کور کے بن بن کی گی وگے ورطا اونی چھے وگے ورطا اونی ہو نو یو خدا یواز پرتدا و اسمان تا گوری و جاری او دا خاون درمان کر پا کور نخاو کرا سبایا گا خدا دربار تا ہو گفتا بی بی تا بیگا ولی جرل وی سیب زما خاون تا غدا تا ستولے وی چمرا بودا اوش ووی یو کالوش عمر ورطا وی تکین لگا بی بی زرازم پلے کور تر آگے ایمان تاو گو خدای پراستہ دا واو ایو بزرگ ما تاویلیو کنو دے دیرو کی دسے مڑے نشتا چی در تاو خیم اوڑا دے خوش آج ویدا پا قبرونو کی ناس تیو وخی تکری کی گلے من بم یعنی من بم بخلے کی گو جنت ابل عورت ملی دے پا دے خار کے گڑان گو نو سیبا دا پریدی دیو ممندان دیو دا خلق دیو سیبا گڑان اخلی پا دولا سم خیرات بیکم دولا سم خیرات سکی تکی بیو پر تکو نبیو زر یو مختصر گوندے خاکس تاسو مخ کی عرض کوم دا دے میاش دے متعلق او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ذات اقدس متعلق او بیادا یو خبر با منس کے راشی چھے اصل دین سشے دے او منگا دین نا جوڑ کڑی سشے عزیزانو دغا میاشت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ولادت میاشتم دا او دغا میاشت داغی دا وفات میاشت روایات مختلف تھی
چې په دغه ورځو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدایش په کوم تاریخ شوی او په دغه ورځو کې بیا وفات په کوم تاریخ شوی. مختلف روایات تھی د حضرات علماء کرام خراجح او صحیح روایت چالچ علماء ترجیح ورکڑے دا اغا دا دے چپنہم ربیع الاول باندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیر پشپا دا سبا پٹیم کی دنیا تا تشریف روڑے او بیا پا دولسم ربیع الاول باندے دا 63 سال پا عمر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نا تشریف ہوئے. نہم ربیع الاول دادا ولادت او 12 ربیع الاول دادا پیدائش. عزیزان و بنا بہر تقدیر باس دا تاریخ نہ دے باس دا دے دے چھ دے دنیا تراغ ہے نسے اوکڑا او دنیا نا چلار نسے پریل ہوا. آخر دا انسان دنیا تا دراتلو ہم یو غرزی او بیا دنیا نا دتلو ہم یو غرزی. عزیزان دنیا تا چراغ ہے نسے راوڑا او چلار نسے پریل. دنیا تا چراغ ہے شپک سوا کالا ملک او دنیا ٹولا دا کفر پا تاریکی کی پرتاوا. دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام او دا پا منس کے شپک سوا کالا فاصلہ وا. عیسیٰ علیہ السلام دن شپک سوا کالا مخ کے تیر پا دے شپک سوا کالا کی اگا حال جوڑو چے پناہ پا خدایا تھی. دا یو یو سڑی با پنزوس پنزوس خدایان ار سڑی دا کور نا بتخانہ جوڑا کرے چرتا بے دا سرخوگی خدایا ہو چرتا بے دا تبل رے کولو خدایا ہو چرتا بے دا زوئی ور کولو خدایا ہو چرتا بے دا لور ور کولو خدایا ہو چرتا بے دا دانے جوڑولو خدایا ہو چرتا بے سو مختلف شکل کی بتان بے پکور کی پراتو اریو بت باندے بے دا مختلف مرض نامہ نکلے ہوا چی دادا فلانی مرض خدایا دے دادا فلانی مرض خدایا دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مکی پخار کی چی اللہ پاک پیدا کر نو دا پیدائش پا وقت کی آو گب داستان دے چی دے چو وقت کی دا مور دا نفس نا دنیا تر آگے نو دا مکی نا دا قیصر و دا کسرا دا محل منارے خلقو لی دلے وی دا سرانا شوا دے چی دا مور پا خیٹا و او ببا دا دیر لرے نراؤڑے مور بے منگے چھ پسرون یو گز بے منگے پسرون چھت روان دے چھ دا مور پا خیٹا دا عربو ملکون دیر زیاد گرم بے حدہ دے دا دا مور بچے پا کم الار روان وانو دا کٹم رو ریز با پی باندے سورے روان. عزیزانو مور خوب بولی دا اور تا پا خوب کی ویلے شو چھ ستا پا خیٹا کی دا دوارو جانو سردار جناب محمد الرسول اللہ پروت دے دا چھ چوخ کے پیدا شی نو نامبا پی محمد گدے دا قسم بشارتو نے مور تب وقتن فوقتن کے. عزیزانو بیاد سرپرستے عالم داو دا خدای دے نظام تاو گو رہے دا غد بینیازی تاو گو رہے دے لہ دا مور پا خیٹاو چھ والد محترم وفات شی بیا چی پیدا شد چی دا شپگو کالو شنو موری موفات شد نو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا شپگو کالو پا عمر کی یتیم ہم شاو یسیر ہم شا. عزیزان بیا دے دا ترپ تربیت کیوں ترپ دا کفالت کول دا بچپن زندگی ساجیب و غریب ہوا دا بچپن زندگی ساجیب و غریب پا علکانو کی دا دیر صدق او دا دیر لوئی دیانت نا دے پا امین مشہور
امام بخاري رحمه الله عليه واكلف و ابو سفيان تلو قيصر روم دروم بادشاہ تا ورغه نو قيصر روم ته تپو سکچا استاس په ملک چکم پیغمبر پیدا شوه دا څنګه سره ابو سفيان مسلمانم نو دغه وخت ورته سات ته تپو سک دد دسه پاک ژوند جدت دالک والی نه بخلق د ډیر ایمانداري او د پاکوالی نه امين او دک دا حاصله تو دا حاصله تو دا بیا ورته ما منل نه دی چې پیغمبر دی خو سره ډیر لوی سره قیصر روم ورته وی چې مرګري څنګه خلق دی دد ډلا ورته وی سب ډله ټول د خدای غریبان او د خدای ستر چرته چې د خدای ملنګ او غریبي اده سره که یو سرمایه دار هم د په مجلس کې راشي نو ارسه قربان کی او د شړای لنګ وهي او ځان نه ملنګ دا ډله قیصر روم د روم بادشاه کافر ورته وی او ابو سفیان د د پیغمبرای لوی دلیل داده چې مرګري غریبان د د پیغمبرای نور دلایل موایا لوی دلیل داده چې مرګري غریبان دا پیغمبر مرگری سرمایہ دار نہیں دا مرگری غریبان دا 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 پیغمبر اے لوئی دلیل عزیزان پدی یو نکتہ بسر خبری نن زمون زمانہ ہوگو اگر خلق چی دا پیغمبر نائبین او جانشین زانتوائی او پلوئی لوئی گدو ناستی خلق ورتا سجدے لگئی اغلا یو غریب مراغه او یو سرمایه دار مراغه نو داغه دا ایمان جایزه و اخلاقه وقتی چه ده غریب تا پکم نظر گوری و سرمایه دار تا پکم نظر غریب نن دا هر چا پا نظر که سپک او رکھ دا مولا پا نظر کم غریب دا یو کوڑای قیمت نلن دا یو کوڑای دا گدی نشینو پا نظر کم غریب دی او کوڑای قیمت نه لري او د برسر اقتدار طبقه په نظر کم غریب دی او کوڑای قیمت نه لري کدا غریب په دې خلکو ګران وې نو نن خو غریب پیاز پورې روټای به همیشه وګو خېټو خورا غریبانو به خورا نن په پا پاکستان کې کته وې چې زه به پیاز سره روټای وخورم نو پیاز هم درته نه ملایي دیکھو گوری پدی پوئی چی پیاز ستا دا ملک پیداوار ہے دا پاکستان پا تاریخ کے چرتا پیاز شاٹ شوی نو اس کم خالا رہا سیلابی آورا زمکو باندیا فتر آ گئے کم خالا رہا تاسو خو سادہ خلق یہی پوئے گئی نا دا چل دا چه ڈالڈای گرانا کرا دری روپای کلو خلقو کم غر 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 نا گانای پیاز رکھے چه دا خلقو توجہ پیازو تشی چه دا ڈالڈا تی ہی رشی دا دوی چا خیال دے چه پدی ملکی طول گگوانو سیگی اڈو چو پوئی گی نا چا تا پتا نلگی دمرا نادان خلا دا ملک ندے چه دا طول بیوکوف تی او اڈو پا خبرہ نپوئی گی یا دا دوی پچال نپ دا فاغا چلو گا یو خان او نوکر ہو نا نوکر دیر تنگو دا خان چه دیر تنگو نے دے نوکری خیالو کو جی نوکری خو پریدم دے خان سرا خو چلک پلا مل خوار سراو کو خان پا کمرہ کے دنن ناستے ہو دے غریب یو غٹ کو تک پیدا کر اور ننو تو دروازے بند کر اور پا دے خان راکیر چرا کیف ہوئی نو درز ہے درز ہے درز ہے ہمیں شدہ وحل تا کول غریبان خکو لیش دادا پا شکال چند خان لاسم نشیا چولے نو چې خیوال چې خلاص هغه منډه کتانې تر پورت یو چې ځ خپل نوکر وای پولیس راغی نوکر یونی وو کیس پر رجسٹر شو عدالت ته پیش کړ عدالت ته نوکر ته وی چې تاوله دا خان والے هغه ول کای اجازه دی نو عدالت عالیه کې زت عرض کو ولو کا ول د دنیا په تاریخ کې وخایي چې نوکر پاسې دلې یو خان والی دا چرته شي ول نه نو ول زه دومره بیا دبایم چه ما ده نمک خورلے دے و ما دے وحلو ظالم دے
ویم والم زاو رپورٹ ہم پماو عدالت دماغو کی قدرت راوستا چه داخل رشتیاو خان تاوی چه ضرور غوارت دی نو کرنا ما فکنی مردارون اغور تل جزی والم ویلو غوارا ما فکنی اس کے جہنم تلیگم نو خان ورنیز دیشا نو کرتا وی چه بابو جی معافی تو میں مانگتا ہوں لیکن وہ اندر کی بات یا تم جانتے ہو یا میں جانتا معافی در نوالم خواہ کوٹا کے خبر ہوتا ہوں ماتا پتا دا ظالم ہو دن مالم سے اور معافی در نزوار دیکھو آؤ گو رہے دا وہ اندر کی بات ہے یہ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے تنن سنگ چگے وہے چھ ملک پترہ کئے روان دے اور ملک چھ دے خود کفیل دے ملک خود کفیل چاہ نہ دے واغست پیاز کم ملک نہ دے رو غفت بیا دے واغست چنگا او نن دے اعلانو کو چاہتو روپے کلو بے در باندے خرسو اغستی دی پا یو روپے دو روپے کلو او خرسے بے پا ما پاتر روپے کلو تاغا نہیں چی امریکا و برطانیہ ولینون و جرابے مفت دخپل گلجے پا زکاة کے ور کی او دلتے تا پا ما پا پنزوس روپے والے خرس ہے دا خواہوی خیرات را لے گلے نا خیرات پا ما دلتا خرسی دا مسلمان خیرات خوو را باندے بند نا دا کافر دا ملک خیرات دلتا پا ما پا سلویت طور پیتر روپے کھر نا عزیزانو عرض داو چی دنیا را اندر ندا دنیا ٹولا پوئی حق پا ملک کے صرف دا سرمایہ دار نہ رائے آغستل دا انصاف نہ دے سرمایہ دار نہ رائے آغستل دا انصاف نہ دے سرمایہ دار نہ چھ تپو سوشی چھ سال دے پا ملکے حقیب ہوئی جی سب اچھا خیر خیر خلق مارو پٹ ستا با یقین راشی نا کہ تواقی دا ملک سر برائے نو تبا عمر فاروق وند دا شپی گرزے نیمش پدا یو کور کی بن بن کی گی غوگی ورطا اونی چه غوگی ورطا اونی نو یو خدا یواز پرتدا و اسمان تا گوری و جاری او دا خاون درمان که پا کور نخاو کرا سبای اگا خدا دربار تا و گفتا بی بی تا بیگا ولی جرل وی سیب زما خاون تا غدا تاستولی وی چم ربو داوش ووی یو کالوش عمر ورطا وی تکین لگا بی بی زرازم پلے کور ترا گئے ایمان تاو گو خدا پراستا ہے دعوا ہے ایو بزرگ ماں تویلیو کرنے وی دے دیرو کی دسے مڑے نشتا چی در تیو خیم اوڑا دے خوش آلش وی دا پا قبرونو کی ناس تیو وقتی تکری کی گی لے یعنی من بم بخلے کی گو جنت ابل عورت ملی دے پا دے خار کے گڑان گو نو سیبا دا پریدی دیو ممندان دیو دا خلق دیو سیبا گڑان اخلی پا دولا سم خیرات ہوئی کم دولا سم خیرات سکی تکی بھئی و پر تکو نہ بھئی زہ یو مختصر گندے خاکستہ سو مخ کے عرض کوم دا دے میاش دے متعلق او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ذات اقدس متعلق او بیا دا یو خبر با منس کے راشی چھے اصل دین سشے دے او منگا دین نا جوڑ کری سشے عزیزانو دغه میاشت در رسول الله صلی الله علیه وسلم د ولادت میاشت هم ده او دغه میاشت دغه د وفات میاشت روایات مختلف دي چې په دغه ورځو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدایش په کوم تاریخ شوه او په دغه ورځو کې بیا وفات په کوم تاریخ شوه مختلف روایات تھی دا حضرات علماء کرام خراجح او صحیح روایت چالچ علماء ترجیح ورکڑے دا اگا دا دے چپنہم ربیع الاول باندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیر پشپا دا سبا پٹیم کی دنیا تا تشریف روڑے او بیا په دولسم ربیع الاول باندې د 63 سال په عمر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا نه تشریف وړه
نهم ربيع الاول دا د ولادت او 12 ربيع الاول دا د پیدائش. عزیزانو بنا بهر تقدیر باس د تاریخ نه ده، باس د دې ده چې ده دنیا تراغه نو سه وکړ او دنیا نه چې لاړ نو سه پرېږده. آخر د انسان دنیا ته دراتلو هم یو غرض وي او بیا دنیا نه دتلو هم یو غرض وي. عزیزانو دنیا ته چې راغی نو سه راوړ او چې لاړ نو سه پرېږده. دنیا ته چې راغی شپږ سوه کاله ملک او دنیا ټوله د کفر په تاریکی کې پرته وه. د عیسی علیه الصلات والسلام او د ده په منځ کې شپږ سوه کاله فاصله وه. عیسی علیه السلام ده نه شپږ سوه کاله مخکې تېر. په دې شپږ سوه کاله کې هغه حال جوړ و چې پناه په خدای د یو یو سړي به پنځوس پنځوس خدایان. هر سړي د کور نه بتخانه جوړه کړې وه. چرته به د سرخوږي خدای و، چرته به د تبې لرې کولو خدای و، چرته به د زوی ورکولو خدای و، چرته به د لور ورکولو خدای و، چرته به د دانې جوړولو خدای و، چرته به څو مختلف شکل کې بتان به په کور کې پراته وو. هر یو بت باندې به د مختلف مرض نامه لیکلې وه چې دا د فلاني مرض خدای دی، دا د فلاني مرض خدای دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکی په ښار کې چې الله پاک پیدا کړ نو د پیدایش په وخت کې تا اوږد داستان دی چې دی څه وخت کې د مور د نفس نه دنیا ته راغی نو د مکې نه د قیصر او د کسرا د محل منارې خلکو لیدلې وې. داسې رڼا شوه دی چې د مور په خېټه اوبه به یې د ډېر لرې نه راوړې. مور به منګی چې په سرو نو یو ګز به منګی په سرو چت روان دی چې د مور په خېټه د عربو ملکونه ډېر زیات ګرم دي بې حده ډېر. د مور به چې په کومه لار روانه وه نو د کټ عمره وریز به پې باندې سوری روان. عزیزانو مور یې خوب ولیده او ورته په خوب کې وویلی شو چې ستا په خېټه کې د دواړو جانو سردار جناب محمد رسول الله پروت دی. دا چې څه وخت کې پیدا شي نو نامه به پې محمد ږدي. دا قسمه بشارتونه مور ته به وقتاً فوقتاً کې. عزیزانو بیا د سرپرستۍ عالم دا و د خدای د نظام ته وګورئ، د هغه د بې نیازي ته وګورئ. دی لا د مور په خېټه و چې والد محترم یې وفات شو. بیا چې پیدا شو چې د شپږو کالو شه نو مور یې وفات شوه. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپږو کالو په عمر کې یتیم هم شه او یسیر هم شه. عزیزان بیا دی د تره په تربیت کې و، تره به د ده کفالت کول. د بچپن زندگی څه عجیب و غریب وه. د بچپن زندگی څه عجیب و غریب په الکانو کې د ډېر صدق او د ډېر لوی دیانت نه دی په امین مشهور. امام بخاری رحمت الله علیه یو واقعه لیکي وایي ابو سفیان تللی و قیصر روم ته. د روم بادشاه ته ورغی نو قیصر روم ته تپوس وکړ چې ستاسو په ملک کې چې کوم پیغمبر پیدا شوی دی دا څنګه سړی. ابو سفیان مسلمان هم نه و دغه وخت. ورته وایي صاحب څه تپوس کوې؟ د ده داسې پاک ژوند چې ده ته د هلکوالي نه به خلکو د ډېر ایماندارۍ او د پاکوالي نه امین وي او ده کې دا خصلت او دا خصلت او دا خصلت. بیا ورته وایي ما منلی نه دی چې پیغمبر دی خو سړی ډېر لوی سړی دی. قیصر روم ورته وایي چې ملګري څنګه خلک دي د ده ډله
ورته وی سه دلی ټول د خدای غریبان او د خدای سپیره چرته چې د خدای ملنګ او غریبي اده سره مست که یو سرمایدار هم د په مجلس کې راشي نو ارسه قربان کی او د شړای لنګ وهي او ځان نه ملنګ دا ډله قیصر روم د روم بادشاه کافرو ورته وی او ابو سفیان د ده د پیغمبرۍ لوی دلیل دا دی چې ملګري غریبان د ده په پیغمبرۍ نور دلایل مه وایه لوی دلیل یې دا دی چې ملګري غریبان د پیغمبر ملګري سرمایه دار نه دا ملګري غریبان دا د ده د پیغمبرۍ لوی دلیل دی. عزیزانو په دې یو نقطه به سره خبرې وکړو. نن زموږ زمانه وګوره، هغه خلک چې د پیغمبر نائبین او جانشین ځان ته وایي او په لویو لویو ګدو ناست دي، خلق ورته سجدې لګوي. هغه لا یو غریب هم راغی او یو سرمایه دار هم راغی، نو د هغه د ایمان جایزه واخله هغه وخت کې چې دی غریب ته په کوم نظر ګوري او سرمایه دار ته په کوم نظر. غریب نن د هر چا په نظر کې سپک او رک، د ملا په نظر کې غریب د یو کوډه قیمت نه لري، د یو کوډه د گدی نشینو په نظر کې غریب د یو کوډه قیمت نه لري، او د برسر اقتدار طبقه په نظر کې غریب د یو کوډه قیمت نه لري. کدا غریب په دې خلکو ګران وې نو نن خو غریب پیاز پورې روټای به همیشه اوږو خېټو خوړه، غریبانو به خوړه. نن په پاکستان کې که ته وایې چې زه به پیاز سره روټای خورم نو پیاز هم درته نه ملایي. دیکھو وګورې په دې پوهیږې چې پیاز ستا د ملک پیداوار دی. د پاکستان په تاریخ کې چرته پیاز شاټ شوي نه و، اوس کوم پالاړه سیلاب یا اوړه زمکو باندې آفت راغی، کم پالاړه. تاسو خو ساده خلک یې پوهېږئ نه، دا چل دا چې ډالډه یې ګرانه کړه 3 روپۍ کیلو، خلکو کې غر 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 ناګانه پیاز ورک کړ چې د خلکو توجه پیازو ته شي چې دا ډالډه تې هېره شي. د دوی څه خیال دی چې په دې ملک کې ټول ګوګوان اوسېږي؟ اډ څوک پوهېږي نه، چاته پته نه لګي. دومره نادان خلا دا ملک نه دی چې دا ټول بېوقوف دي او اډو په خبره نه پوهېږي یا د دوی په چال نه پوهېږي. دا خو هغه چل وغه یو خان او نوکر و، نو نوکر ډېر تنګ و د خان، چې ډېر تنګ و نه دی نوکر خیال وکړو چې نوکري خو پرېږدم دې خان سره، خو چې لږ خپل عمل خو ورسره وکړو. خان په کمره کې دننه ناست دی، غریب یو غټ کوتک پیدا کړ او ورننوتو دروازې بند کړې او په دې خان یې راکېښ. چې راکېښ نو درز دی همېشه دا وهل ټکول غریبان ښه کولی شي، دا د په شکل چنډه خان لاس هم نشي اچولی. نو چې ښه یې ووایه چې خلاص شو، هغه منډه کتاڼې ته راپورټ یې وکړ چې زه خپل نوکر وایه. پولیس راغی، نوکر یې ونیو، کیس پر رجسټر شو، عدالت ته یې پیش کړ. عدالت ته نوکر ته یې وویل چې تا ولې دا خان والے؟ هغه ویل که اجازه دي نو عدالت عالیه کې زه څه عرض کوم. ویل وکړه، ویل د دنیا په تاریخ کې وښایي چې نوکر پاسېدلی یو خان یې والی، دا چېرته شوي دي؟ ویل نه. نو ویل زه دومره بې ادبه یم چې ما د ده نمک خوړلی دی او ما دی وهلو، ظالم دی، ویم والم زه او رپورټ یم په ما و. عدالت دماغو کې قدرت راوسته چې دا خو رښتیا و، خان ته وایي چې زرو غواړه د دې نوکر نه مافي کینې مردارو. هغه ورته ویل چې زه یې والم، ویل غواړه مافي کینې اوس دې جهنم ته لېږم. نو خان ورنږدې شه نوکر ته وایي چې بابو جی مافی تو میں مانگتا ہوں لیکن وہ اندر کی بات یا تم جانتے ہو یا میں جانتا ہوں. مافی در نوالم خواہ کوٹا کے خبر ہوتا ہوں ماتا پتا دا ظالم ہو دن مالم سے اور مافی در نزوار. دیکھو آؤ گو رہے دا وہ اندر کی بات ہے، یہ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے. تنن سنگ چگے وہی چھ ملک پترہ قیر آوان دے
او ملک چه ده خود کفیل ده ملک خود کفیل چانه ده واغسته پیاز کم ملک نده رو غخته بیا ده واغسته چنگا او نن ده اعلانو کو چه اتر روپای کلو بیدر بانده خرسون اغسطی ده پا یو روپای دو روپای کلو او خرسه بی پا ما پاتر روپای کلو تا آغا نئی چه امریکا و برطانیا ولینون او جرابه مفت د خپل ګلجه په زکات کې ورکی او دلته ته په ما په 500 روپے وله خرڅه دا خو خیرات را لګل نه خیرات هم په ما دلته خرڅي د مسلمان خیرات خو را باندې بند نه د کافر د ملک خیرات هم دلته په ما په سلوي تر په تر بیٹھا عزیزانو عرض داو چې دنیا رنده نه ده دنیا ټوله پوي حق په ملک کې صرف د سرمایدار نه رایه اغستل دا انصاف نه دی سرمایدار نه رایه اغستل دا انصاف نه دی سرمایدار نه چې تپوس وشي چې سال دی په ملک کې هغوی به وایي چې څه بچه خیر خیریه خلک ماړه او پټ ستا به یقین راشي نه که ته واقعي د ملک سربراه یې نو ته به عمر فاروق غوندې د شپې ګرځې نیمه شپه ده یو کور کې بڼ بڼ کېږي غوږ یې ورته ونیو چې غوږ یې ورته ونیو نو یو ښځه یوازې پرته ده او اسمان ته ګوري او جاړي او د خاوند درمان کوي په کور یې نښه وکړه سبا یې هغه ښځه دربار ته وغوښته بیبي تا بیګا ولې جړل وی صاحب زما خاوند تا غدا خاستولی وی څومره موده وشوه وی یو کال وشو عمر ورته وی ته کېنه لږه بیبي زه راځم خپلې کور ته راغی ایمان ته وګوره خدای په راسته یې دا واوره یو بزرګ ما ته ویلي وو که نه وی دی دیرو کې داسې مړی نشته چې درته وښیم اوړه دې خوشحال شي وی دا په قبرونو کې ناست دي او غوښې ترې کېږي لږ مونږ به یعنې مونږ به بخلی کېږي او جنت بله ورځ مې لیده په دې ښار کې ګډان ګرځي نو صاحبه دا پریدي دي او مومندان دي او دا خلک دي او صاحبه ګډان اخلي په دولسم خیرات وی کوم دولسم خیرات څه کوي تیکې به وي او پټ تیکونه به وي زه یو مختصر غوندې خاکس تاسو مخکې عرض کوم د دې میاشتې متعلق او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ذات اقدس متعلق او بیا دا یو خبره به منځ کې راشي چې اصلي دین څه شی دی او مونږه دین نه جوړ کړي څه شی عزیزانو دغه میاشت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ولادت میاشت هم ده او دغه میاشت د هغې د وفات میاشت روایات مختلف دي چې په دغه ورځو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدایش په کوم تاریخ شوی او په دغه ورځو کې بیا وفات په کوم تاریخ شوی مختلف روایات تھی د حضرات علماء کرام خراجح او صحیح روایت چالچ علماء ترجیح ورکڑے دا اغا دا دے چپنہم ربیع الاول باندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د پیر پشپا د سبا پٹیم کی دنیا تا تشریف روڑے او بیا په دولسم ربیع الاول باندې د 63 سال په عمر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا نه تشریف وړي نهم ربیع الاول دا د ولادت او 12 ربیع الاول دا د پیدایش عزیزانو بنا به هر تقدیر بس د تاریخ نه ده باس د دې دی چې دی دنیا ته راغی نو څه یې وکړه او دنیا نه چې لاړ نو څه یې پرېښوه آخر د انسان دنیا ته د راتلو هم یو غرض وي او بیا دنیا نه د تلو هم یو غرض وي عزیزانو دنیا ته چې راغی نو څه یې راوړ او چې لاړ نو څه یې پرېښوه دنیا ته چراغ شپږ سوه کاله
ملک او دنیا ټوله د کفر په تاریکی کې پرتا و. د عیسی علیه صلوات و سلام او د دپ منس کې شپږ سوه کاله فاصله و. عیسی علیه السلام دنه شپږ سوه کاله مخکې تېر. په دې شپږ سوه کاله کې هغه حال جوړو چې پناه په خدای د یو سړي به پنځوس پنځوس خدایان. هر سړي د کور نه بتخانه جوړه کړې وه. چېرته به یې د سرخوږي خدای و، چېرته به یې د تبې لرې کولو خدای و، چېرته به یې د زوی ورکولو خدای و، چېرته به یې د لور ورکولو خدای و، چېرته به یې د دانې جوړولو خدای و، چېرته به څو مختلف شکل کې بتان به په کور کې پراته وو. هر یو بت باندې به د مختلف مرض نامه لیکلې وه چې دا د فلاني مرض خدای دی، دا د فلاني مرض خدای دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکی په ښار کې چې الله پاک پیدا کړ، نو د پیدایش په وخت کې هغه داستان دی چې دې څه وخت کې د مور د نفس نه دنیا ته راغی، نو د مکی نه د قیصر او د کسرا د محل منارې خلکو لیدلې وې. داسې رڼا شوه دی چې د مور په خېټه اوبه به یې د ډېر لرې نه راوړې. مور به منګی چې په سرو نو یو ګز به منګی په سرو چت روان دی چې د مور په خېټه د عربو ملکونه ډېر زیات ګرم دي بے حده ډېر. د ده مور به چې په کومه لار روانه وه نو د کټ عمره وریځ به پې باندې سوری روان. عزیزانو مور یې خوب ولیده او ورته په خوب کې وویلی شو چې ستا په خېټه کې د دواړو جانو سردار جناب محمد رسول الله پروت دی. دا چې څه وخت کې پیدا شي نو نامه به پې محمد ږدې. دا قسمه بشارتونه مور ته به وقتاً فوقتاً کې. عزیزانو بیا د سرپرستۍ عالم دا و د خدای د نظام ته وګورئ، د هغه د بې نیازي ته وګورئ. دی لا د مور په خېټه و چې والد محترم وفات شو. بیا چې پیدا شو چې د شپږو کالو شه نو مور یې وفات شوه. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپږو کالو په عمر کې یتیم هم شه او یسیر هم شه. عزیزان بیا دے د تر په تربیت کې و، تر به د کفالت کول. د بچپن زندگی څه عجیب و غریب وه. د بچپن زندگی څه عجیب و غریب په الکانو کې د ډېر صدق او د ډېر لوی دیانت نه دی په امین مشهور. امام بخاری رحمت الله علیه یو واقع لیکي وی ابو سفیان تلی و قیصر روم ته د روم بادشاه ته ورغی. نو قیصر روم ته تپوس وکړ چې ستاسو په ملک کې چې کوم پیغمبر پیدا شوی دی دا څنګه سړی. ابو سفیان مسلمان هم نه و دغه وخت. ورته وی صاحب څه تپوس دی د ده داسې پاک ژوند چې ده ته د هلکوالي نه به خلکو د ډېر ایمانداری او د پاکوالي نه امین او ده که دا خصلت او دا خصلت او دا خصلت. بیا ورته وی ما منلی نه دی چې پیغمبر دی خو سړی ډېر لوی سړی. قیصر روم ورته وی چې مرګري څنګه خلق دي د ده ډله. ورته وی صاحب ډله ټول د خدای غریبان او د خدای سپېره. چېرته چې د خدای ملنګ او غریبي هده سره ناست. که یو سرمایه دار هم د ده په مجلس کې راشي نو هر څه قربان کی او د شړی لنګ وهي او ځان نه ملنګ وي. دا یې ډله. قیصر روم د روم بادشاه و کافر و. ورته وی او ابو سفیانه د ده د پیغمبرۍ لوی دلیل دا دی چې مرګري غریبان. د ده په پیغمبرۍ نور دلایل مه وایه، لوی دلیل یې دا دی چې مرګري غریبان. د پیغمبر مرګري سرمایه دار نه وي. دا مرګري غریبان دا د ده د پیغمبرۍ لوی دلیل دی. عزیزانو په دې یو نقطه به سره خبرې وکړو. نن زموږ زمانه وګوره، هغه خلک
چې د پیغمبر نائبین او جانشین ځان ته وایي او په لویو لویو ګدو ناست دي، خلک ورته سجدې لګوي. اغله یو غریب هم راغی او یو سرمایه دار هم راغی، نو د هغه د ایمان جایزه واخله هغه وخت کې چې دی غریب ته په کوم نظر ګوري او سرمایه دار ته په کوم نظر. غریب نن د هر چا په نظر کې سپک او ورک، د ملا په نظر کې غریب د یو کوډۍ قیمت نه لري، د یو کوډۍ د ګدي نشینو په نظر کې غریب د یو کوډۍ قیمت نه لري، او د برسر اقتدار طبقه په نظر کې غریب د یو کوډۍ قیمت نه لري. کدا غریب په دې خلکو ګران وې، نو نن خو غریب پیاز پورې روټۍ به همیشه اوږو خېټو کړه غریبانو به خوړه. نن په پاکستان کې که ته وایې چې زه به پیاز سره روټۍ وخورم، نو پیاز هم درته نه ملوي. دیکھو وګورئ په دې پوهیږئ چې پیاز ستا د ملک پیداوار دی. د پاکستان په تاریخ کې چرته پیاز شاټ شوي نه و، اوس کوم پلاړ سیلاب یا وړه ځمکو باندې آفت راغی، کم پلاړ. تاسو خو ساده خلک یې پوهیږئ نه، دا چل دا چې ډالډا یې ګرانه کړه 3 روپۍ کیلو، خلکو کې غر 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 ناګانه پیاز ورک کړ چې د خلکو توجه پیازو ته شي چې دا ډالډا تې هېره شي. د دوی څه خیال دی چې په دې ملک کې ټول ګوګوان اوسېږي اډ څوک پوهېږي نه، چاته پته نه لګي. دومره نادان خو لا دا ملک نه دی چې دا ټول بېوقوف تي او اډو په خبره نه پوهېږي یا د دوی په چال نه پوهېږي. دا خو هغه چلو هغه یو خان او نوکر و، نو نوکر ډېر تنګ و د خان، چې ډېر تنګ و نه دی نوکر خیال وکړو چې نوکري خو پرېدم دی خان سره، خو چې لږ خپل عمل خو ورسره وکړو. خان په کمره کې دننه ناست دی، غریب یو غټ کوتک پیدا کړ او ورننوتو دروازې بند کړې او په دې خان یې راکېښو. چې راکېښو نو درز دی همېشه دا وهل ته ټول غریبان ښه کولی شي، دا د په شکل چنډه خان لاس هم نشي اچولی. نو چې ښه یې ووایې چې خلاص شو، هغه منډه کتاڼې ته راپورټ یې وکړ چې زه خپل نوکر ووایم. پولیس راغی، نوکر یې ونیو، کیس پر رجسټر شو، عدالت ته یې پیش کړ. عدالت ته نوکر ته یې وویل چې تا ولې دا خان والې؟ هغه ویل که اجازه دي نو عدالت عالیه کې زه څه عرض کوم. ویل وکړه، ویل د دنیا په تاریخ کې وښایئ چې نوکر پاسېدلی یو خان یې والې، دا چېرته شوي دي؟ ویل نه. نو ویل زه دومره بې ادبه یم چې ما د ده نمک خوړلی دی او ما دی وهلو، ظالم دی، ویم والم زه او رپورټ یم په ما. عدالت دماغو کې قدرت راوسته چې دا خو رښتیا و، خان ته وایي چې زه رو غواړه د دې نوکر نه مافي کینې مردارانو. هغه ورته ویل چې زه یې والم، ویل غواړه مافي کینې اوس ته جهنم ته لېږم. نو خان ورنږدې شه نوکر ته وایي چې بابو جی معافی تو میں مانگتا ہوں لیکن وہ اندر کی بات یا تم جانتے ہو یا میں جانتا ہوں. معافی در نوالم خواہ کوٹا کے خبر ہوتا ہوں ماتا پتا دا ظالم ہو دن مالم سے او معافی در نزوا. دیکھو آؤ گو رہے دا وہ اندر کی بات ہے، یہ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے. تنن سنگ چگے وہے چھ ملک پترا قیر روان دے او ملک چھ دے خود کفیل دے، ملک خود کفیل چا نہ دے واغست پیاز، کم ملک نہ دے رو غفت بیا دے واغست چنگا او نن دے اعلانو کو 4 روپے کلو بے درمان دے خرسو اغستی دی پا 1 روپے 2 روپے کلو او خرسے بے پا ما 5 روپے کلو. تاغا نہیں چی امریکا و برطانیہ ولینون او جرابے مفت دخپل گلجے پا زکات کی اور کی عدل تے تپ ما 500 روپے والے خرچ ہے دا خوابی خیرات را لے گرے نا خیرات ہم پما دل تے خرچی نا مسلمان خیرات کو اور باندے بند نا دا کافر دا ملک خیرات ہم دل تپ ما پسلوے کر پی کر بیٹھا نا عزیزانو عرض داو چھ دنیا رندہ ندا دا
دنیا ټولا پوری حق بملک صرف د سرمایہ دار نہ رایا غسل دا انصاف نہ دے سرمایہ دار نہ رایا غسل دا انصاف نہ دے سرمایہ دار نہ چ تبوس شی چ سال دے پملک اگی بوئی جی سبج خیر خلق مارو پٹ ستا به یقین راشی نا که ته واقعي د ملک سربراه یې نو ته به عمر فاروق غوندې د شپې ګرځې نیمه شپه ده یو کور کې بڼ بڼ کېږي غوږ یې ورته ونیو چې غوږ یې ورته ونیو نو یو ښځه یوازې پرته ده او اسمان ته ګوري او جاړي او د خاوند درمان کوي په کور یې نښه وکړه سبا یې هغه ښځه دربار ته وغوښته بی بی تا بیگا ولی جڑل وی صاحب زما خاون تا غدا تاستولے وی زمرا بودا اوشو وی یو کالوش عمر ورطوی تکین لگا بی بی زرا زم خپلی کور ترا گئے دی من تاو گو خدا پراستای دا واو ایو بزرگ ما تاویلیو کنا وی دی دیرو که دسی مڑے نشتا چی در تاو خیم اوڑا دی خوش آلش وی دا پا قبرونو که ناس تیو وخی تکری کی گیلے من بم یعنی من بم بخلے کی گو جنت ابل اورد ملی دا پا دی خار کے گڑان گو نو سیبا دا پریدی دیو ممندان دیو دا خلق دیو سیبا گڑا نخلی پا دولا سم خیرات بیکم دولا سم خیرات سکی تکی بیو پر تکونا بیو